جرمنی لډیر په زمانه نه له افغانستان سره ملګرتیا لري او په بیلابلو برخو کې همکاري کړې ده. دغه هیواد نوې حکومت د افغانستان بدلونونو ته په کوم نظر ګوري؟ په دې اړه د سیسی چارو لکارپو اکرم ملکزی سره خبرې کوم. ملکزی صاحب سلام، جوړ په خیر. د جرمنی د حکومت نوې بهرنی سیاست څه ده او لومړیتوبونه یې څه دي؟ سلامونه دوست صاحب. سلام. د لومړیتوبونه یې دا دی چې دا اوس ائتلافي حکومت دی. هر حکومت هر دا د درې ګوندونو جوړ شوی دی، هر ګوند ځانته غوښتنې لري. نو راغلو دې لپاره چې بهرنی سیاست تر اوسه پورې ماغه سیاست وي چې پخوا انګلا مرکل مخکې وي. څه لوی تغییر، یعنی تاسو وړاندوینه نه کوئ چې په دې سیاست کې څه لوی بدلون راشي؟ بله، لوی بدلون نه، په دې چې د جرمني نوې کابینه د شین ګوند لخوا وزارت ورته ورکړل شوی دی. نو دا یو ځوانه ښځه ده، دا په حساب د ځوانانو سیاست مخکې بیایي. نو دوی بهرني سیاست کې دومره ویلي چې چین سره به اړیکې هغه وخت ښه کېږي چې چین د بشري حقوقو احترام وکړي. همدارقم روسیې سره هم دوی ویلي چې زموږ اړیکې به هغه وخت ښې شي چې د مخکې څنګه یاده شوه اوکراین باندې یرغل ونه شي. صحیح. د افغانستان په اړه به د نوي حکومت دریز څه وي؟ آیا دوی چمتو دي چې له طالبانو سره تعامل وکړي؟ نه، دوی هیڅ کله نه غواړي چې په ځانګړي یوازې ځان باندې د افغانستان حکومت سره تعامل وکړي. دوی غواړي چې دا د اروپایي ټولنې په چوکاټ کې یو ګډه فیصله وشي، هغه وخت بیا کولی شي چې دوی د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني. خو دوی خپل ارزښتونه لري، دوی وایي دغه ارزښتونه باید په رسمیت پیژندل شوي وي، د طالبانو خوا عملي شوي، بیا هغه وخت کولی شي چې دوی ورسره په رسمیت خبرې وکړي. تاسو د ارزښتونو خبره وکړه، جرمني مشخصا له طالبانو څخه څه غواړي؟ دوی ماغه غوښتنې چې ټوله اروپایي ټولنه او امریکا کوي، هغه دا دی چې د ښځو حقوق دی، د دیموکراسۍ ته احترام دی، او دا نور بندیزونه چې هغوی لګولي دي هغه باید مراعات شي. لکه څه مخکې تاسو هم دې مسئلې ته اشاره وکړه، او زما پوښتنه هم په همدې اړه ده چې جرمني د اروپایي ټولنې مهم هیواد دی. آیا دوی د دې وړتیا لري چې له نورو سره په ګډ تفاهم کې په افغانستان کې د روان بشري ناورین مخه ونیسي؟ د ناورین مخه خدا ده چې جرمني یوازې سکال 600 میلیونه یورو د افغانستان پر ځان کړی دي او ملګرو ملتو ته ورکړی دي. نو واضح ده چې دوی ټوله اروپایي ټولنه غواړي چې یو تفاهم ته ورسیږي چې د بشري ناورین مخه ونیول شي. او مخنیوی به واضح ده چې په دې باندې کې چې دا به ټوله مرسته به خپل د اسلامي اماراتو ته ورکوي، بلکې دا به د ملګرو ملتو په چوکاټ کې به ورکول کیږي. سی د فرانسې ولسمشر څه مود مخ کې ویل چې دوی له نورو اروپایي هیوادونو سره په ګډه پلان جوړ کړی چې په افغانستان کې یو مشترک ماموریت ولري، ډیپلوماټیک حضور ولري. آیا جرمنان په دې ماموریت کې برخه اخلي که دوی جلا له طالبانو سره په تماس کې دي او یا غواړي چې جلا خپل ډیپلوماټیک حضور وساتي په افغانستان کې؟ دا خود ماکرون پلان دی چې ټول اروپایي ټولنه دوی سره یو ځای شي او هلته په ګډه باندې په حساب سفارت ولري. دوی خو خپله جرمني حتی خپله اوس استازي لیږلي دي، هلته غواړي چې هلته د یو تعامل لاره ولټوي. ډیره زیاته مننه کوم ملکزی صاحب، ستاسو له معلوماتو څخه. کور مو ودان په خیر اوسئ. مهرباني.